څنګه څوک دې رزق ته د اسمانه دی اسمانه څنګه دې څومره زما سره تعالی تعالی دا ستوره چې دې سر کته چې نور وای دا تر یو غټ ستوره پیدا کړی دا غټ غټ ستوره نور مشته خدا ستوره دې کړن تاسو ته دې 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 سر نور نور تر ته ورای غټه زیاده بش بها دې نه تو ته زاره بنیاد باندې پدې ګری شرکیږي او دې نه هیټ جوړي دا هیټ چې دې ته په دنیا ته راشي دنیا ته ته ازمکه ته راشي او پسو پانی پیسم سندو دا تھا دا نہ پاتا تی شنی بوٹی دی پدی پانی دی یو پر سب دی بک یو پسند کی او پس 50% کی چتا پدی پسو شوبٹ پان دی ولے کی لیکن دا شنی بوٹی دی پر طاقت تا رہی ہو دے چتا تا ابزار کی نسن دے ابزار کی او پتہ کا پانی کی عمل جگتا غت زی تعلیم دی او تا پروٹو سنتھسس ہوئی دا دس میں کی نو والی او دی ہوا کیوں کی چتا کاربن ڈائی آکسائڈ ہوئی دا کم سے کم 85% یا 54% دا کاربن ڈائی آکسائڈ دا واخلی او پد شنه بوټو کې یو رنگ دی چې هغه ته کلوروپل وایي دا گرین خدي رنگ دی په دې گرین خدي رنگ کې دا کلوروپل کې دا څه شي دا ملاو کی نو دا کاربن ډای اکسایډ او بچی دا را مټیریل دی دا ریئیکټنټ دی او دا سانو ته هیټ دا سنلایټ پر پاسه ورګي دا ولې هیټ ورګي نو کاربن ډای اکسایډ او دا دې اوبو ته ملاوي ته د کمبینیشن نه یو اهم شی پیدا شي چې هغه ته ګلوکوز یا ته ارګینیک فوډ وایي او دا ارګینیک فوډ یا خوراک دا دې دا پروډکټ دی او دا سره بل یو اهم شی پیدا شي چې هغه زموږ پر ډیوزوري دی هغه ته مالیکول اکسیجن وایي یو ته 6CO2 وایي نو دوه اهم شی نه پیدا شي په دنیا کې یو اکسیجن پیدا شي شو فوټ وجه باندې یو فوټ پیدا شي تر دنیا اولنې مشري ده پانا دا شین بوټی دا ته د خوراک دنیا ته ټول مخلوقات لپاره خوراک دا بوټی د خوراک په خپل استعمالای ځناور هم استعمالای چیلای غواګان یتیان او دغه فوډ انسان ته هم ملاویږي ان د فارم اف سیډ لکه تخمونه شو غنم شو جوار شو چاول شو دی دال شو لوبیا ګان شو دی دا ټول خوراکونه په کیمیکل پام تراشي نو دغه چې موږ وخورو موږ دغه توانای ملاویږي نو بیسیکلی دا توانای موږ سو سن لایټ دی چې دغه نه راځي د سولر انرژي وای او دا بدل شي کیمیکل توانای تا او دغه نه بدل شي میکانیکل تا نو په دغه بنیاد باندې پیدا هیټ انرژي توانای او په دغه بنیاد باندې موږ ټول لایف اکټیویټی جاری نسات ما خام پور هر سړی دی کنه په دې پسې پسې انیمل څه کوي پر موومنټ کوي منډه وای مرغۍ الوزي زناور بل خوري تر فوټ د پاره او دا گرین پارچ دا ته پسې ولاړ دا چرته نه دی دا سټیشنری دی وای په دې کله تا دا طاقت خو دې دی چې گرین کلر دی سبز رنگ دی دا دا خوراک جوړی موږ ته امرا کوي ځان دې خوري خپل په ګروت کوي او ټول مخلوق ته توانه ملایږي او کوم چې اهم شی رکه اکسیجن دی دا موږ ته ملایږي په هوا واپس دا اکسیجن موږ به انهیل کوو او موږ دا کوم خوراک چې خوړو دا په دې سیلو باندې دا ماتیږي او په توانه راځي نو دا تقریبا چې دا فراش دی دا د دوه انت میټابولیک پاتوې وي یا دې ته باینو ان بایو انرجیټیک وي یو سپارشن دی او بل زیای طالب دی او دا دوه هغه اهم عملیات دي چې ژوند په سرت پر ډیر زو دي کې انیمل دي کې پلانټ دي نه تینه بغیر دې سروایول نه کیږي اني هاو الله تعالی دې بش په هزار پیدا کې دور پیری جاي ترې کې غرم سره سی پوب دي نو دا یو خبره شارټ کټ بهر دا سر خدمت کې مګ